اذان نفس وای لا حول ولا قوة الا بالله. اس که د منس توفیق راکی نو مالا با اللہ راکی، نو اللہ با توفیق درکی. کله چې مړکی د ګناه وسوسه پیدا کیږي نو لا حول ولا قوة الا بالله ډیر ډیر وای. د ګناه اراده پیدا کیږي لا حول ولا قوة الا بالله، اللہ بری د ګناه نه بچ کی. زړه کې خیالات پیدا کیږي لا حول ولا قوة الا بالله، بس اللہ با می بچ کی، اللہ با می بچ کی. بازار باندې تیریږي لا حول ولا قوة الا بالله. فتنی زیت مخامخ سولی زنانه دی لا حول ولا قوة الا بالله، ما با یو اللہ بچ کی. بس نو چې بروسه دی پا اللہ اکڑن اللہ با دی بچ کی. کتو چې نما سر علم دے خیر دے که پا بازار کی زم ما سر علم دے پا علم بروسه مکوا. بلعم ابن باعور سر سمر علم، شیطان سمر بود سجدی لگولی وی، سمر علم ور سر پا علم بروسه نکی خوا. او حدیث مبارک کی مرازی ندوارو جہانو سردار فرمائی چی دا چا غمون دیر شی نو دے دے لا حول ولا قوة الا بالله دیر شروع کی. خواب بچا غمون دیر راشی مصائبو کی گیر شو غمون دیر شول نو دے دے لا حول ولا قوة الا بالله دیل زور ورکی. سمر غمون دیری گی دے دے لا حول ولا قوة الا بالله دیری، اللہ بای دا غمون نخلاص کی، اللہ بای دا غمون نجات نصیب. سمر مشکلات دیری گی نو تا لا حول ولا قوة الا بالله لزور ورکوا یو اللہ بمی خلاصی. نبی علیہ السلام تا اللہ فرمائی لقد کت ترکنو الیہم شیئا قلیلا، قریب و نزدی و چی تمائل شیوی دیتا لکشان کمائل شیوی نسی چل بشیو. اذا لأذقناک ضعف الحیات و ضعف الممایات، مونگ بس سکولی و پتابانی دوچن عذاب پا جون کے او دوچن پا مرگ کی. اللہ حبیبہ کتو دی اڑولے وے نو عذاب بمی ڈبل درکم. ثم لا تجد لک علینا نصیرا، بیا بتا نموندو دزان دا پار زمون خلاف سوک مددگار. اللہ وی چی زیو سڑے وارو مالویا مددگار نہیں خواہ. نبی علیہ السلام تا اللہ وی دوچن عذاب بمی درکڑو. پتہ ولگی دلا چی سمر یو بندہ اللہ تا نزدی نو دمر چی دن گناہ کی گی اللہ سزام ڈبلا ورکی. سکر دے اللہ تا نزدی دیر دے نو سزام سیوا دکن. چی سمر بندہ چاہتا نزدی دے قصورو کی نو سڑے سزا دیر ورکی. گورا تا تا عام سڑے کنزلو کی تو دمر نخبا کی گی، خوچے بچے کنزلو کی سمر زور بچی دے میرا زمان بچے دیکن دے ما تا دیر نزدی دیکن. نو انبیاء خو اللہ تا دیر نزدی نو وڑا غلطی دا انبیاء چی دا اللہ دیر سزا ور. یونس علیہ السلام سی چل کڑے ہو